بخوي 4 میاشتې مخکې پلار شهید شو 4 میاشتې مخکې ژوند بل شانته و ژوند کې مزې وي چرچې وي په دغه تمبه به چې داجي راښکاره شو نو بچنګی پس بل شان خوشحالي ده 4 میاشتې شوې چې په دې باندې هغه ستر سړی نه رادننه کېږي چې هغه سره د ژوند ټولې خوشحالۍ تړلې شوې وي دا خو ماشومه ده خو ماشومه د پلار په هکله باندې څه وي بچې دا راته ووایه چې اوس هغه خوږ سړی نه راځي نو دا 4 میاشتو کې چې تا هغه خوږ سړی ونه لیده نو د ژوند دا خواږه خو به هم ډېر زیات بې خونده شوي څه محسوسوې جانو زموږ سره یو چاچي ده هغه زموږ د پلار په دغې باندې موږ سره وخت تېروي او موږ زموږ ډېر خیال ساتي زموږ نه هغه پلار مېر کړی او هغه زموږ داسې هغه ده چې موږ سره لکه د پلار او د مور په دغه باندې اوسېږي بچې دا چاچي د سره کور نه و نو بیا بس بیا وخت تېرېږي نو بس بیا پلار هم لاړی خو د هغه د وجې موږ داسې پاتې شو بچې څه څه به درله وروړه چې کله په چوټۍ راغې موږ له به ډېر هر څه راوړی چې موږ ورته څه یاد کړل خو چې رابلې نو یې رانه هېر شو چې بیا به لاړی نو بیا به راله راوړل هر څه یې موږ له راوړل موږ به هېڅ نه پرېښودو چې څه به مو ته یادول هغه به یې راله راوړل داجي د مینې انداز څنګه هغه ډېر ښه چې په اخره باندې تو موږ سره یې ډېر دغه کوو اخره باندې به ډېر خلک او ډېر دغه یادول او ډېر وړو سره به مینه کوله خو په هغې په وجه باندې موږ ډېر دغه شو خراب شو زموږ پلار د دې ځای نه لاړ بچې چې کله ته وایي چې پلار دې شهید شو نو دلته کې چا خبر کې ورور درته ووایي موږ په ټیلیفون باندې خبر شو 9 بجې د هغې نه پس یو کس ټیلیفون وکړو پلار نمبر دې نه میلاویږي بیا مې ورور ماما ته ټیلیفون وکړو د هغې نه باوجود بیا دغه وشو بس بیا هغه ویل زه هغه ته رنګ کوم ماما ته مې چې هغه ته یې وکړو هغه ویل زه تاڼۍ ته ورځم تاڼۍ نه باوجود بیا هغه وشو بیا موږ ته اطلاع وشوه بیا مې تره ویل دلته راځئ بس تره مې کلاډان ته تو د هغې نه واپس شو پېښور ته لاړی خبر شو نو په بچې پړه دې څه تېرېدل څه پرې نه تېرېدل پړه بې دا تېرېدل چې خدای پاک داسې چلو شو دا قیامت د خلکو د قیامت ذکر کو زما خیال چې قیامت همدا دی دی به همدا سوچ کو چې خدای پاکه قیامت خو راغی دا خپل خلک دا مور پلار دارونه بایګان دا د وینې رشتې ډېرې زیاتې خوږې وي دا چې کله رخصتي که نه جدا شي نو د قیامت علامې وي نو بچنګې د قیامت دغه علامه تېره کړه ځکه چې پلار شهید شو ښه بچې دا راته ووایه چې اوس کله سکول ته ځې په پړی کې په سبق کې په لوبو ټوغو کې په چم ګاونډ کې په تګ راتګ کې په ژوند کې څه خوشحالي محسوسوې بس سبق مې خو سبق مې د پلار د دغه او ورور مې دغه سکول ته ولېږلم بس هغې ته ځم هغه سکول کې خو خوشحال یم ښه دغه د پلار راته څه څه یادېږي جانو د پلار راته ډېر هر څه یادېږي څه راته یادېږي جانو چې زه د هغه راوړم او ته خوشحاله شې داجي راته څه یادېږي داسې یو شی چې تا ته ډېر زیات یادېږي اوس ما ته هر څه یادېږي چې ما له څه راوړل نو ما ته ووایه که نه بچې زه به د ښار نه راوړم که نه څه دې خوښ دي جامې پیزار د خوراک څښاک ته ما ته ووایه که نه ما له به جامې هم راوړلې ما له به هر څه ما له به پیزار راوړل نوم شیز به نه چې موږ له به ته نه راوړو پلار مې اوس هر څه بیا نه راځي او بېشکه چې هر څه بیا نه راځي تلې خلک بیا واپس نه دي راغلي کم خلک چې د دغه تور خاورو لاندې چې هغوی بیا واپس نه راځي سره به یادونه یې پاتې شي او یادونه په دردونو کې پاتې شي تاسې بچنګول د خدای پاک دړه صبر ورکړي خدای دې دوی کله هم نه خفه کوي خو که زه ډېر زیات کوششونه وکړم خو دوی له هغه خوشحالۍ نشم ورکولی کمې خوشحالۍ چې دوی کله پلار ژوندی وه خوشحالۍ د دوی په ژوند کې وي خو بهرحال رب ذوالجلال نه به دغه سوال کوم چې خدای پاکه د دوی خوشحالۍ